نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی النساء حبائل الشیاطین، وی خذ د شیطانانو جالون دی جالونا. لکه یو سړی په جال مړزان نیسی او ښکار کوي، یا یو سړی په جال باندې مارغان ښکار کوي، او یا یو سړی په جال باندې د کبانو ښکار کوي. دغه رنګ شیطان د ښځو په ذریعه د سړو ښکار کوي. تاسو ګورئ څومره عریانیت دی او څومره بربنډتوب دی. د دې بنیاد ګورئ ښځه ده. څومره ناروا بے سترے چی کیگی دا دی بنیاد کا تاسو لٹو دا دی بنیاد خزا دا. اس با خز تا دین نخے، خز تا با علم نخے، خز تا تعلیم نور کے، دا با جٹل ویگی، دا با بیدین الویگی، معاشرہ کے سمر فساد برش. عام انسانان خسکے لوی لوی خلق دا خزو دا لاسا برباد شوی دی. لوی لوی خلق دا دا زنانو دا لاسا برباد شوی دی. یو لوی بزرگو پا بنی اسرائیلو کے نیک سڑے و بزرگو التبا راہبانو لکه زمونږ نیکان خلقی، سوک ورطا عالمان وی، سوک ورطا مشایخ وی، سوک ورطا اولیاء وی. او دا عیسایانو دا نبی علیہ السلام دا زمانے نمخ کے چی بداغی کم نیکان خلقو اغی تبی راہبان وی. اغی چی با کم کار کو اغی تبی رہبانیت وی. دا اغی کار زمونگ نڈیر سختو، لکه اغی با اکثر پا غارونو کے اسیدل یا پا جنگلو کے با اسیدل، نبی وعده کو. اسم دا عیسایانو چی کم مولیان دی اغی ودون نکی، پا اغی دا پابندی چی تب وعده نکی. نو اغی با ودون نکول، دا دنیا کار روزگار بے نکو، او جنگلو کے با پراتو او خلقو تبیدا خول چی من خو اللہ یادو او من خدای یادو. دا با دا رہبانیت داغی او شوق، دا با نمبے مرتبہ وا. دیم نمبر بدا سے خلقو چی اغیب ودون کول او خذبیم کولے، اغیب زان لپ جمعہ پخپلو گرجو کے ناستو عبادت بیم کو او خذبیم بی بچی بیمو. دا با اور پس پا دویم نمبرو اغیب را تورات او دا انجیل تعلیمات خلقو لخول. او دا رنبی خلق چی دا کم راہبان بو او پٹ با پا غارونو کے اسیدل او پا زنگلونو پا جنگلو کے با اسیدل، اغیب نچاہتا دین خواو نبی دا چانا دین زدکاو. بس دا اغیب دا مشنو چی منگ بس اللہ یادو دا اللہ عبادت کو. او چی چابا ودونا کل لگیابا اغیب تورات و انجیل یو بلتخاو. دا دویم نمبر راہب، دا کم چی خز والا دے او دا خلقو تا خودن کئی. نیک سڑے دے دیر زیاد او خدای پاک تے دیر تقرب حاصل کرے دے. یو ځل د پیغمبر په جبه اللہ تا درخواست کو چی خدای دا ظلم دار مان دے چی تا زما یو سو سوال قبول کا. او سوال خود انسان قبلی گی، دعا خدای پاک قبلی. خود دعا دا قبلی دو مختلف شکلو ندی. حدیث پاک کی راضی چی او سڑے دعا کئی، کل چی سغواری خدای ولا غور کی، دے یو شکل شو. کل چی سغواری اولا اللہ ورکی خزر ورنکی سمود پسی ورکی. من خلق وایو الکا جی دعا کو مو دعا میں نہ قبلی گی، نہ دا قبلی گی خو سمود پس قبولش. لکا حضور پاک پا مکہ مکرمہ کے دا مکی مشرکان و کافران و تخیری اکڑی اوزل اسوال قبول شو، خو سو کالا پس خکارا شو. پا بدر کے اگا کافران پروردگار مردار کلل. نو کل چی تسغوال زردر تمیلوشی دا یو شکل شو. کل چی تسغوالی سمود پس بدر تمیلوشی، کل چی تسغوالی اگے کے بد خیر نی، دا اگے پدے بدل پروردگار بل شیدر کے اگے کے بد خیری. من خو پخپل خیر او شر نپویگو. کل چی تسغوالی اگے کے بر دمر خیر نی، لکا پتا چی دا اللہ را طرف لکم مصیبت راجی اگے کے سمر تبیوی، نو اگا دعا بدل خدای قبول نکی، دا اگے پا وجہ بدن خدای اگا مصیبت رد کی. او کل با دنیا کے اگا دعا ستا قبول نشی، اخیرت لبیدل رب العالمین اساتی. نبی علیہ السلام فرمائی اخیرت کے دا قیامت پا میدان کے بعد خلق بی اغیل با اللہ نیکے و خوشحالے ورکی. دی بوئی وی خدای دادا کمی من خودم را عبادتون نو کڑے، اللہ بوئی داس تاسو دعاگانے وچ مانم دنیا کے غختلے او تاسو بوئی نقبلیگی ادل ما دیر وزل ساتلے وی.
اوس به د نیکی او د ثواب په شکل کې درکو. وی دی به وی چې شکر د خدایا او چې رچا دعا په دنیا کې قبولی یاره ارمان که زمونږ دعاګانې الته نوې قبولې خبوي اوس به راتره ثواب او د نیکی په شکل کې ملو شوی وي. نو د خپل پیغمبر په واسطه د الله نه یو سوال وکړه چې خدای زما یو څو دعاګانې مال قبول کا، خو چې زه څنګه غواړم اقصې راله قبول کا چې زر غواړم چې زر حاصلېږي. خپل پیغمبر ورته وی تا د الله نه سوال کړی استاد 3 دعاګانې الله قبول کړي. دا د ښځو د فتنې خبره درته کوم. 3 دعاګانې دې قبول شوې او چې ته څنګه وې هغسې به ملاویږي او چې ته څونه زر غواړې زو هغومره زر به ملاویږي. سړی سور کې شو، خوشحاله شو چې دا 3 دعاګانې قبلیږي او د مسلمان دعا خو دی چې د خدای رضا پې غواړي که نه، یا د مسلمان دعا دی چې جنت پې غواړي، اخرت پې غواړي، دنیا هم غواړه خو ورسره اخرت غواړه. یوازې دنیا به ګورې په سوال نه غواړی ښه. قرآن شریف کې الله فرمایي کنا منهم من یقول ربنا آتنا فی الدنیا وما له فی الآخرة من خلاق. بعض خلق دنیا غواړي اخرت کې ولا خدای سم ورنکي، او بعض خلق وی ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه وقنا عذاب النار. خدای دنیا کې خیر خوشحالی راکې و آخرت کې خیر خوشحالی راکې او د اور نه بچ کې. الله د دې خلقو صفت قرآن شریف کې رستو کړي. زما یو ملګری اگر راته خبره کوله وي یو سړی د بیت الله خوا کې ولاړو، ما سره حج له تلو، نو هلته یو مبارک ځای دی ملتظم ورته وي خدای دې مونږ تاسو ټوله غځی له بوتلی کې. د بیت الله شریف د دروازې او د حجر اسود په منځ کې یو ځای دی او د دعا د قبلېدو ډېر بهترین ځای دی. نبی علیہ السلام فرمایي چې دغه د انسان دعا ډېره زر قبلیږي او ډېر په اسانه قبلیږي. نو بعض مسلمانان ورشي نو یو لاس په هغه درشل مبارک باندې کیږي او بل لاس د بیت الله په هغه دیوال کیږي او دا مخونه ور پورې مږي والله ته جاړي فقیر ببابک. خدایا یو فقیر او مسکین ستا په در ولاړ دی، ستا په دروازه ولاړ دی خدایا. اله د نه جدا کېږي خدای چې ته د ده دعا قبوله کې. نو هلته که سړي له دعا نم وردي نو ورته خدای را یادوي او که جړا نم وردي نو سړي له جړا ورځي. نو ما ته دا ملګری وی د ما نه مخکې یو پنجابی ولاړو، بوډا سپینګیري چیچل مخ، هغه ولاړ دی او دروازه باندې لاس یې ښودی دی او داسې جاړي سلګی وی. زه ورپسې شاته ولاړ یم او زه ورته یم چې دې خوا چې ځکه یو کس چې لږ ولاړ یا بل ملګری دې خوا چې زه ستا په دې ودرېږم. نو دې ټپوم په دې شا چې دې زر دې خوا شي. وی داسې ناشنا دا اللہ صفتونه شروع کړل، جاړي خدای پاک ته یا الله تو بڑا مهربان کریم رحیم ذات ہے، لګیا یې د خدای دا صفتونه کړي. وی ما دې اړه کې وی چې یاره داسې کار دی چې دا دې څه دعا کوي زه به پې امین ویم، ځکه جاړي خدای ته او کوم مبارک ځای کې ولاړ دی. راشه دا دی چې څه غواړي که نه، بس دا ټک و غړپ او دعا قبلېدل ورسره سم دي، ځکه ډېر په محبت او په ژړا کې او د خدای صفتونه کوي. وی 10-15-20 منټه لګیا یې د خدای صفتونه تو بڑا مہربان کریم رحیم قادر بادشاہ. وی آخر کې وی اے اللہ مجھے ایک خوبصورت نوجوان بیوی عطا فرما. ما وی چې اوس دله دا مخ د بیت الله په دا خوا کې اوس اوسه پیړۍ ووامه ظالمه دونه د خدای ته وجړل جنت دې وغواړه. ته خو دا اویا و اتیاو کال وې ښځه م غواړې خوبصورت او بیا نوجوان هم غواړې. نو خدای پاک خو دعا قبلوي خو خدای پاک نسبت ته هم ګوري که نه، نسبت ته ګوري. دا خښته چې سړی په خښته لګوي نو یا پکې منځ کې خټه لګوي او یا پکې سیمټ لګوي، داسې نه چې خوره پکې منځ کې لګوي، نسبت خو به برابری کړ. بعض خلک وی د خدای نه سوال کوم ما ته سوال نه قبلیږي. څنګه سوال کوم؟ لیلة القدر شپه ده خدای چې یو د سرو زرو مولي زمونږ په کور کې راووری. نو خدای کولی شي لیکن څه نسبت خو پکار دی. باران خو د اوبو کېږي، اسې وایه چې خدای مال او دولت راکړي. نو سوال به هغه کې په سوال ځان پوی که یوازې دنیا به نه غواړې اخرت به غواړې. ښه دا د سوال طریقه ده، او که دنیا غواړې وغواړه خو آخرت ورسره خامخا وغواړه. نو دغه سړي بزرګ هم پړه کې دا سوچ وکړ چې زه به د خدای نه په دې جنت وغواړم.
اخیرت به غواړم. راغی کور ودانې سره بیبي سره مشوره کوي، یاره ښځې کار وشو څنګه وشو؟ ما خو د خدای نه سوال کړو چې د ما یو څو سوالونه قبول کا. د پیغمبر په واسطه ما ته رب العالمین دا ووی چې ستا به 3 دواګانې قبلیږي چې ته څه غواړې، بس 3 به مې قبلیږي که خیر انشاءالله. او سلاس پې کو چې ځان لم پې څو غواړم او تا لم غواړم. ښځه ورته څه وی؟ وی سړیه ډېره ښه خبره ده، یو پکې زما شو او 2 پکې ستا شوې. ولې؟ زرې ښځه یم او ته مې خاوند دی، 2 ځان له وغواړه او یو. وی ښځې ته په قلار کښېنه، ته به څه غواړې؟ ښځه خو نبی علیہ السلام فرمایي وی ناقص العقل او ناقص الدین ده، عقل ام ناقص دی او دین ام ناقص دی. هن ناقصات عقل و دین، عقل ام ناقص او دین دا غالب او دا اکثر په اعتبار. ځکه بعضې ښځې وي چې هغه ډېرې عقلمندې وي او بعضې ښځې وي هغه ډېرې زیاتې دیندارې وي. نو یو ښځې د حضور پاک نه تپوس وکړه وما نقصان عقل، یو سړي تپوس وکړه وما نقصان عقلها و دینها، دا الله رسوله د عقل نقصان یې څه دی او د دین نقصان یې څه دی؟ وی تاسو نه ګورئ چې د 2 ښځو ګوی د یو سړي برابري؟ وی دا معلومیږي دا چې عقل کې نقصان دی، نسیان پې راځي، یره پې راځي. او ته نه ګورئ چې دا په میاشت کې په بعضې ورځو کې نه روجي نیسي او نه منځونه کوي چې خپله بیماري پې راشي، دی د دین نقصان دی. زما رونو نو ښځې ناقص العقلي، نو ښځه ورته وایي چې یو دعا به زه غواړم. دی ورته وایي داسې کار دی چې مونږ به جنت غواړو، د خدای نه خوشحالی به غواړو. په قلاره کښېنه وی نه ته ځان لکه جنت غواړې او خوشحالي غواړې، خدا یو به ماله غواړې. زمام حق منې که نه منې؟ سړی یې را مجبور کړ، ډېره ښه ده، ته څه غواړې؟ وی ما له داسې سوال وکړه چې ما نه خدای پاک د 14-15 کالو پیغله جینۍ جوړوي او خشته خوبصورته چې زما نه په دې وطن او په دې علاقه کې ښکلې ښځه بله ني. سړیه چې زه خشته شم او ښکلی شم ته به م خوشحالی مزې به دي. یاره ښځې ګورې زم د 100 کال ویم او عمر مې زیات دی او د مرګ په غاړه او تم بوډی ښځی، نو چېته خیرت جنت غواړو که واپس پیغله شي بیا به مرې؟ نه سړیه به دا یو سوال ماله وکړه، هغه 2 باندې چې ته څه غواړې خو دا یو ماله وکړه. که ښځې سره یې مشوره نه وي کړې ښه به وه، را مجبوره یې که وی خدای زما دا ښځه د 14-15 کالو پیغله جینۍ کې او داسې خشته ښکلې چې په دې علاقه او په دې وطن کې د دې نه خوبصورته جینۍ بله ني. الله خو ورسره وعده د پیغمبر په ژبه کړې وه، هغسې ته خدای جوړه کړه. ځوانه شوه، پیغله شوه او خشته جینۍ ته جوړه شوه. چې څه موده تېره شوه ماسخوتن ورته کېناسته، سړیه یو صلاح کو مشوره کو، وایه وی ګوره ته بوډی ځان ته وګوره او ما ته وګوره، زما او ستا ژوند یو ځای تېرېدل مناسب دي؟ مهرباني وکړه ما له طلاق راکړه، ما پرېږده، زه به چېته ځوان خاوند وکړم او ته دا نه چې ته بوډی ښځه ګوره. ښځې دا څه وی؟ ما چې دعا کوله دې نه نه زما او ستا ژوند نه تېرېږي، ته خو بوډی او زه ځوان یم او دا کوم ځای کېږي چې زما او ستا ژوند. جګړه جوړه شوه، چې جګړه جوړه شوه سړی یې په غوسه کې راوست، چې غوسه کې راوست غوسه شو، دویمه دوا یې استعمال کړه، وی خدای زما دا ښځه ښه بوډی کې، داسې بوډی چې په دې وطن کې د دې نه زیاته بوډی او چیچړه او بدشکله بله ني. نو خدای خو وعده کړې وم هغسې ترې جوړه شوه. ښځه بوډی هم شوه په هغه سات، مخ یې هم راتوی شو، لاسونه یې هم چیچړ شو، روز یې هم پرې را پرېوتې. ښځه په ژړا شوه، د ښځو مکر خو به منې خفه کېږې مه. ښځه په ژړا شوه چې خدا دې را سره څه چل وکړه، په ټوقه م پېږې او که نه پېږې، ما خو د سره ټوقې کولې، دا دې را څه جوړ کړل. هلته ورپسې اوښیان رالل، سرګنۍ دا زمونږ د خور لور لرې څه جوړ کړل، ستا د ازبرګي او پیري دیله ده، دا چیلې دیله او باسې چې زمونږ په خور تجربې کې کله تی جینۍ جوړې او کله تی بوډۍ جوړې، کله تی ځوانه جوړې او کله تی بوډۍ جوړې، کوتک د دنیسو برابرو دي تا ته رازبرګي ښایو. ځان له تجربې کوه په نورو خلکو، دا په دې تجربې کې دا پیري مریدي دې دپاره ده. خدای دا څه په مصیبت واوړېدم، څه په لانجه کې ګیر شوم.
چې غریب مجبور شو درېمه دعوه یې وکړه خدایا هغه مخکې چې څنګه وه همغسې کې ځوانه مې هم نه راپکارو دا بوډا چې څنګه مخکې وه نو واپس د ښځه همغسې جوړه شوه 3 دواګانې په یوه ښځه کې لاړه یو ښځه همغه پاتې شوه چې څنګه مخکې وه دا د ښځو مکر او فریب